امر بالمعروف وسلم عن المنكر كوا سمصف عمل په کلیلر د پیغمبر کوا سمصف عمل په کلیلر د پیغمبر کوا امر بالمعروف وسلم عن المنكر كوا سمصف عمل په کلیلر د پیغمبر کوا سمصف عمل په کلیلر د پیغمبر کوا تخو مسلمان يبايدوا كلي فقرآن عمل تخو مسلمان يبايدوا كلي فقرآن عمل فقا أحادث تألفها فرمان عمل فقا أحادث تألفها فرمان عمل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد دا محمدي ارشاد او خبرونه دا چې تاسو پکې دا مشکات المسابيح درس او ری دا درس وړاندې کوونکې عبد الله رودتي په مشکات المسابيح کې کتاب الصلاه دے په کتاب الصلاه کې دا باب دے باب السنن و فضائلها اوس په دې کې دا حديث دے يقول السواء او شبغت لمبر وعن عمر بن عتا رحمه الله، دا عمر بن عتا دي قال دا فرمي ان نافي بن جبير ارسله الى السايب، نافي بن جبير رحمه الله شو نو دا يوليق الى السايب سايب بن يزيد سهابتا رضي الله عنه، نافي بن جبير شو دا عتا عمر بن عتا يساله عن شيء راه منه معاوية في الصلاة. دي. فقط نه تین کوله دی وشي باركي را اهو منه معاويه چې دين قتل معاويسه په صلاته په مانزكي يعني مانزكي دين او عمل ليدلو یو کار ليدلو نو اغي پسي د غي د بيان لپاره دا ورول وکا فقال دي معاوي فرمایل رضي الله عنه صليت معه الجمعه في المخصوره ما دي سره منځوکه په مخصوره کې فقال دي صاحب بن يزيد صحابي ویلي صَلَّيْتُ مَعَهُ مَامُنْذُ كَدَمُ عَاوِيْسِ بَصَرَا الْجُمُعَةَ دَجُمَيْمُ مِنْ فِي الْمَخْسُورَةِ پَ مَخْسُورَةِ فَلَمَّا سَلَّمَ اَكَلَ چي سلام واړو الْإِمَامُ إِمَامٌ فَقُمْتُ فِي مَقَامِي زَبَ دِخپل زیا کودری دَلَمَ فَصَلَّيْتُ مُنْذ مِکاو فَلَمَّا دَخَلَ کَرَ چي داخِل شو أَرْسَلَ إِلَيَّ مَابَسِي خَبَر راولېګه فَقَالَ وَي فَرْمَيْل لَا تَعُدْ لِمَا فَعَلْتَ مَوَاپَس کِيګه اَغَ کار تَچي تا وکه د سِکار بې وُنَکِي اذا صليت الجمعه تا فلا تصلها بصلاه تذكرت جميع منذك نو no. فلا تصلها بصلاه ما يوزعك ودي سربل منذ حتى تكلم او تخرج تردي تخبري يا فان رسول الله صلى الله عليه وسلم امرنا بذلك ذكر النبي عليه السلام من امر كريدي الله نوصل بصلاه چمنګ به یمن ز دبل سره نه وځي که حتی نه تکلم او نه خرجه تر دې پوري چمنګا خبری وکو یا د جماعت نه وزو راو مسلمه حدیث امام مسلم رحم الله راوړی دی په دې حدیث کې د سنت او د نوافل متعلق خبره ده د نافع بن جبیر رحمه الله چیده د عمر بن عتا رحمه الله ولیګه د صیب بن یزید صحابي پسې صائب بن ازید یو کار کړیو او معاویس په د باندې رات کړیو چا مسله څنګه و ینه تابنه چې معاویس په کمرت کړی دی او ستا په مانځکې سکار لیدلې دی اغه سو نو هغه منتبیان کا صائب بن ازید سیبوی ماده معاویس سره د جمی منځو کې په مقصوره کې مقصوره هغه وړی کوټی ته ویل چې د امام دوړیدل په ځای باندې جوړا وره کوم ځکه چې امام دریګی هغه زمانه کې میراب ننو امام محمد سی په مخکزي کې ولاړو زکه د مهاربون بهرسته شروع شول نه بس عام دیوال به د امام ولاړو به بشات سکونو کله چې د ظالمانو خلکو عمر فاروق صاحب شهید او امام دا رنگ علي صاحب شهید شو نه پدې کې د صحابه کرامو او دینورو خلکو سره دغه پیدا شو تشويش غوندي چې راده خو بده خلک رازي او په دیمانځک به حمله کوي په امام باندې او شهیدانې بیراته لکه څنګه چې عمر فاروق سي په مانځبانې ولاړو او ابو لولو یو مفسده او ظالم انسان و راغې یو مجوسي او عمر فاروق په مانځکی وو عمدقه سي علي سي عبدالمعلوم خلکو د خوانه واله شو د نور ملګرو سره دا ته شوش پېدا شو کده سي ارسو ګرزیو د ملګري راتوهي مشران نو دا هغره مشکله ده نو ترتیب ده برابر ک چې د امام چې کومه ځکودري کې د دې کې وډهونه کوټانه سازه کړو کوټه د سټ کوټه بواڅ په دې کې امام او یو سو کسان به ودریدل نور خلق بداغینه به بار ولاړو دا کوټه بدیده پرواچ امام په دې په حفاظت ولاړي ځکه ار زمانه کې به امامتی لې خلائفې کووله خلیفہ بخپل امامتم کووله ندیده پرچې د با امن بانی وین امام بدیز کې وراړو او دیده پرچې د امام زی مستقیل نشي د خلکونه ندومره به غټکړې واچ د سر به یو سو کسان ودریدل بیر به مخسوره ویلا نو صاحب بن ازید وی چې زهم د معاویس سره په دغه ځای کې ودرېدلم د مقصوره کې د کوټه کې نو په دې مقصوره کې زه ودرېدلم ورسره کله چې جامو شو لاندو پورته شلم ما, ما سنت کول بل منځمکو کله چې ما منځکره ما په سی خبر راولېګ چې د سکار به مکو کله چې د جمی منځکی نو هغه نه بعد فورا متصل بل منځمکو تر دې چې تلګي خبرې وکی یعنی اسکار و غیره وکی څه خبرې وکی یا او زی لا غزینه به بل منسکوه او ولمنته نبی علی سلام بدی باندې امر کړی دی چې ده قسیکار بکوي چې جمی منزه موکه دا غینه بعد متصل بل من نکوي متصل بینه کوي دا خدا حدیث او دا غه متعلق خبره وا حدیث کې یو مسله خدا د چې په جمعات کې د قسیم مخصوصوري جوړول څنګه دی غازی عاز رحمه الله ویني چې ډیرو سلف او علماو د قسیم مخصوصورو او د کوټو د جوړور جو اجازه ورکړي وا لکه امام حسن بصری قاسم بن محمد امام سالم دی به ویلی چې دغه کوټه جوړول په دې جماعت کې د جایز دی دغه د ضرورت دی او د کبدې مشران منځنوم کول لیکن نورو زینو سلفو لکه عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما امام شعبي امام اسحاق احمد ابن حنبل او نور علما بده مخصوري په جماعت کې مکرو غنلې دی به دا کار سینه غن په جماعت کې عبد الله بن عمر څخه بارک راغلې دی کنابه چې مخسورہ کوو جمع بودریده دا ودي زنه راوت بار بودریده قاضی عاصموی چې دغه مخسوری چې دا یو په جماعت کې جوړول سیدي خو به د شرط باندي چې د 10 زیا به وي چې د 10 کوټه پکې جوړ شي مثلا چې د کوټه د ارسوق داخلي ديش عام جواز پکې ورته چې کوټه جوړ شي په دې ځای کې دا یو خصوص خاص کسانو لپاره او عام اذن پکې نه دي کوټه کې نو دا به حکم د جماعت نه لري زکه جماعت هغه ته ویل کېږي چې بده کې اذنعام ارسو کو تراتلی شي ارسق په کوم ځکو ولې شي نو کدا کوټم جوړه شولا نو دا بم د سی ترتیب باندې وی چې بده کې بم اذنعام وی ارسق بده تراتلی شي چا پور به خاص نه وي به حدیث کې برا مساله ده چې مونږ ته وی نبی علی السلام په دې باندې امر کړی دی چې مونږ د جمی منځکو هغه نه بعد به بل مونږ نه متصل ته دې پر چیاو خبري وکړو د خبر, خبر نامرات اذکار کولې بده وخت کې زکه دېږي چې اذکار ثابت دي چې نبی علي سلام مسکار کول صحابه کرام ته خود لی دي او يا دا چې اوزي دي زينه په وته لو باندې ملک تاخير رازي او په دې اذکار کولم تاخير رازي نو حديث به با دې باندې دليلي چې د فرض منزه او خاص کر د جمعيد منزه نبا متصل دواره سنت او دريدل يا نوافل او تو دريدل د خلاف سنت عمل دي بلکې لګه فاصله به ور کولیش دینه عالميږي د اغو لموده قول خطا دي چې هو وي چې کله فرض منس نه امام سلام واړي نصر عبدمر ابو ای الله مت سلام او منک سلام دا ووي او دواره دو په پاسي کې سنت بګي او به د اذکار چې کوم دی دا په سنت نواد کوي وې زکه د سنت او د فرض حکم یو دی سنت مکملات د فرض لپاره دی دا اذکار به د سنت نواد کولیش لیکن دا قول داغه علماء کمزور دی یو خود سنت او د فرض بهر به حکم دی مکملات به یو په اعتبار دا خیراته د دنیا کې د فرض حکم بیل دی د سنت حکم بیل دی دوی مړه د چې نبی سره سلام چر تا د سنی د کليت فرض مانځن عبادت متصل سنت کړي نو که چر تا د سنت مکملات د فرض په دنیا کې موي او حکم یو وي نبی سره سلام بکر د عمل کړي وي چې د فرض مانځن عبادت پورته شوی او سنت کړي وي او دا نه دي شی وي و من دعا فعل عليه البيان بل واجدا د چې نبی عليه السلام صراحتن دینه من کړي ده مانګه یو روایت داده دمو爱سه به راټ چمنګ دي نه منکړیو چمنګ دمنځ په سې دواره متصل بل منځ کوو دفرض او سنت یا نفل تر دې چې خبرې وکي یا ذکر یو او مخکې بل روایت منګه ویلو چې نبیع علی سلام جم او کړلا امر فاروق صاحب هم چې ما که حاضر ده شاته عملګره د جم آباد فورا دوار پرته ش سنت کول یا نفل کول امر فاروق صاحب چې د عملګره په دیولو کې ونی او کین او په زوره ولا و کین علامه خنی قومونه په دې باندې حلاکت کړي دي چې د فرض او سنت معنی کوي فصل او فاصله نه راوستله نبی علیه السلام او فرمایل د خطاب بچیا الله حق ته ورسوري نو ګور اغم دلیل د په دې خبره چې د مخکینو امترو د حلاکت د پاره یو سبب داو چې اغه د فرض او د سنت او د نوافل معنی کې فصل نکو د فرض مانځن عبادت به با متصل سنت کول ال... یو له سوا اواتې لمبر حدیث عن عطاره رحمه الله قال دا थाना روایتې فرمای کاره ابن عمر عبد الله بن عمر رضی الله عنه چې وې دا صله الجمعه کلبت الدجمي منذقو بمکه ته په مکی کې تقدم مخکبه شې فصل رکعاتین دو رکعات منذبه وک سمه تقدمو به بمکه شې فیصلي اربعه سلو رکعات منذبه کو نو کړه بچ مکی کې دا غو طریقه وې کوله د جمعې د منظرہ بعد به دو رکعات منذکو به سلو و اذا كان بالمدينه او كربچه مدينه کې و صله الجمعه د جمعې منځبه کو چې کله به د جمعې منځ کو نو ثم رجع الى بيته کو تر براغه وصل درکاتيني دو رکاته منځبه وک ولا مصلي في المسجد او جماعت کې به منځ نه کو فقيد له هو ته ویل شوی نه دا کار ته ولي کې چې مکه کې اغه سکار کې چاول دوه به سنور منظرابان او مدينه کې دا کار کې چې کو تر را شنو جماعت کې نه کېبل کې کو تر کې دو رکاته کې فقال دبيلي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعلوه نبي عليه السلام بدا کار کو رواه ابو داود حديث ابو داود رحمه الله ولدي و وفي روايه الترمذي قال دا ترميزي پر كدي کی دی فرماي رايت ابن عمر مع عبد الله بن عمر ولد صلى بعد الجمعه شد جميع بعد منذكر ركعتين دو ركعتا ثم صلى بعد ذلك اربعه غين بعد صلو ركعت منذكر دې حدیث کوم نفر منځرباده د سنت متعلق خبره ده چې عبد الله بن عمر به کړ د جمی فرض وکړل مکه کې نبی به مخکې شو د رکعات سنت به وکړل به چې ده څلو رکعات منځ وکه او مدینه کې به دا کار کو چې کړ به جمی منځ وکنه کوته براغه د ورکات منځ به کور کو او جماعت کې منځ نه کو دا سنت و غیره او به ویل چی نبی علیه السلام دا خاص عمل کړی دی یا نه زه دغه تعبداري کومه ا دظاهر د حدیث د خدام علمیږي چې نبیع علی السلام باد دواړو د مکی او د مدنی فرق د سکو یعنی مکی کشف قر که اتاو په مدینه آباد او مدینه کې دواړه کاته لیکن دا خبره د عبد الله بن عمر سیب چې کان رسول الله يفعلوه نبیع علی السلام دا کار کو نو دا لګیږي سر په سر په د دې دوه جمله سره هغه دا چې عبد الله بن عمر سیب چې کله مدینه کې د جمعې منځقه نجمات کې باقی مون نه کوه کوټه براغي بے بیکور کې درکات منځوکه دا د دې سره لګي داغه وجه دا, دا, دا چې نبی سره سلام چې کلمه کوي کې اوسېده نؤلتاخذ می من فرض شویانو هغه زمانہ کې خونو بلکې کله چې نبی عليه السلام راغی مدینې ته به پرې باندې جمع لازمه شوله اودوی مده چې کله داغې دا نه بعد به با نبی عليه السلام تل مکیته د هجرت نه بعد چې کلمه کوي ته تلې دی لقد حج د پار د عمرې د پار نبی خودي وقتا مسافر دی ا مسافر باندې خو سنت نه نو فریحازه دا کنا رسول الله یفعل هو د دویم کاسره ولګوي چې کله بعده مدینه کې و د عبد الله ابن عمر د جمیع منځبه وک نو کورته براغه کور کې به دوه رکعات منځ کو نو دا دیسره ولګوي لکه مګو تاسو مخکې دا مساله ویلې و چې چا د جمیع منځ کو دا غنه بعد د سنت څورکات سو کوي نبی علی سلام خو مت فرمایې دی فل یصلی اربع صد رکعات منځ دی وک لیکن بخپلا بدغه طریقه دا وای چې سکهله به نبی علی السلام د جمی منځکه نبی جماعت کې نور مننه کوړه به راغه درکات منځبه وک نبی انه همدغه عمل تی نقل دی مخکثیر شوه چې نبی سره سلام بخپلا عمل مبارک ده چې جمی منځبه کړه وک نبی به کوړه راغه درکات سنت به وکړل نو دا خان رسول الله یفعل هو دی سره ولا غوي نو دا نسبت به نبی علی السلام ته سیدي او دا حدیث بظاهرا چوغورو نوتبن استدلال کړي ابو یوسف رحم الله په حنا پوکي هغه فرمایي چې د جمعې د منځربات سنت شپږ رکعاته کول پکار دي لکه څنګه چې عبد الله بن عمر سیب مخک شپږ رکعاته کول اول دوه به سلور لیکن دومره خبره ده چې ابو یوسف رحم الله وی اول سلور پکار دي به دوه د دې لپاره چې د فرض مانځ سره مشابهت رانش لیکن شپږ رکعاته د نبی علی سلام نه قولن او فعلا نقل ندي بلکه قولن ته نقل دي څلو ركاته فل يسلي بعدها اربعه څوک د جمی منځو کې نغينه باد به څلو ركاته سنتو کې او خپل عمل ته نقل دي دو ركاته نو سنت شپق نه دي اغه د نوافل پنيت باندې به څو ركاته کې نو کولیش ذکر افکو اجازه ده خو سنت په طریقه باندې نبي سر سلم امر په څلو رکړه دي عمل خپل په دوو کړی دي او شپق ته ثابت نه دي ن قولا او نا عملا په وی طرفه سلام تی نه نقل ندي باه صلات الليل بعده با بیان د منزه د شپې کی پدې باب کې و د شپې د منزونو بیان دي صلات الليل او قيام الليل او تهجد دا ټول یو شې دي دا د مخستن شروع کیږي تر سبا پورې او په شریعت کې د کوم فرق نه راغلی چرته قيام الليل ستويلي کیګاو صلاه الليل ستويلي کیګاو تهجد ستويلي کی او یا مثلا قيام رمضان او تراويطول پکيو شيري صرف زين علماء دسيويلي دي چې تهجد هغه منځله ویلي کیګي چې د شپې په اخر کې وي د خوب نه بعدش لك امام تبري ویلي دي چې التهجد السحر بعد نومتين دا تهجد شیدا د خوب نه بعد به خوبي ده ابن فارس ویلي چې د متہجد هغه چاته ویلي کیګي چې د شپې مونز کوي دله ویلیکي نو سوره الليل او قيام الليل او تهجد طول د شپې مستوي لکيږي بعد خو نه مخکي وي کله خو نه بعد وي او نبي صلي الله عليه وسلم چې دا غي عمل منغو غورو ژوندګي منغو غورو نو غالبا هغه با تهجد کول د خو نه بعد کله کله د خو نه مخکیم کړي دي دوی د کدو نه مخکیم منځ کړي دي اوبې منځ کې به راښوي دي او په اخر کې به منځونه کړي لکه وسی حدیث ته معلومیږي چې نبی سره سلام د ماخستان منظراباد کوه تر راغه تر سهار پور یول سرکات منځوک ار دورکات باندې بي سلام اړو نو د ماخستان نساره پور ادا کار شوه دي او کره کره دسي عمل کړي دي چې دورکات منځو به خوب به دورکات منځو خوب به منځو خوب دغه سي کار کړي نو فلهاز د شپې اولي سکیو او په منځ کې په آخره کې ار وقته د کیدیش کی لکه سره دمره خبره ده چې د شپې د خوب نه بعد چې وکړي شې دي کې بلک فادر دی ریوی یو خبره د فرض مانزه او د دې مس کې فصل راشي دوی په دې وخت زه نه لکه خالص وي نور خبرونه نو د الله بندگی ته خو ځګاری توجه خبره بری او تهجد د د مؤمن صفت دی او دا کول پکارد دی, دی د پکار قيام الليل او یاد تهجد حکم څه دی نو عامه رواوی چې دا نفل مز دی او دا ابزاره به تر مز دی احناب رواوی حنابلوی چې دا سنت دی او دې کې تأكيد د سنتي رواتب و نمزیت دي زکه دې باندې نبی عليه السلام تأكيد ډیر کړی دی او حدیث کې راغلی کوم انسان چې دا نه کوي قيام اللیل نو دې انسان ته شیطان غوګونی کې متیاځی کوي امدارانغه دا هغه چا بارکه حدیث کې تعذیب راغلی دی هغه قاری چې شپې قيام اللیل نکوه د ورزې قران مری عمل نکي الته چې د عذاب راغلی ده په دوه خبرو دی یو د شپې قيام اللیل پرې خا دی او د ورزې به عمل پرې خا دی صرف قيام اللیل باندې نه دی بلکه په مجموعه کارونو باندې عذاب ورکل شو دی د ورځې عمل نه کې د شپې قیم ولې نه کوي بلداد چې صحیح حدیث کې راغلی دی د فرض منځربات بهتري منځ د سوره لیل د شپې منځ دی مدا دلیل دی په دې خبره باندې چې د شپې منځ د فرض منځربات بهتري منځ دی د سنن رواټيبونه هم دا بهتر دي مسله دا چې ايده په نبی سره سلام او په امت باندې لازم وکنو ځینې اورما خو چې دا واجب دي په نبی سره سلام او په امت دواړه باندې اوله زمانہ کې دا واجب وو لیکن به منسوخ شول نو اوس استحباب شته او وجوب نشته امام شافعي رحمه الله ویلي دی چې دا سنت دی او نبي عليه السلام د فارم او د امه د فارم وجوب نه په نبي باندې نشته او نه په امه باندې او ځینې علماء ویلي چې امه بار کې وجوب نشته منسوخ شوې ده او د نبي عليه السلام بار کې وجوب پاته ده وسم یا نبي عليه السلام نه تر اخیره پورې د قيام لیل واجبو مانا ور به ان شاء الله دا وی چې واجب نه وو بلکه قيام الليل اول زمانه واجب به منسوخ شوی دی وجوب منسوخ شوه او دا سنت عمل اومت لپاره مود او نبي د پارم الفصل الاول اول فصل دی عن عائشه رضي الله تعالى عنها دا حدیث یول السوا او اتاته نمبر عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت دا بي عائشه رضي الله عنها روایت دی فرمای کان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي نبي عليه السلام بمونس کو فيما بين ان يفرغ من صلاه العشاء الى الفجر بمونس د دې چې فارغه شي د ماخستانه منځنه تر سحره پوري یعنی د ماخستانه چې بچو زگار شو تر سحره پوري به کول 11 رکاتن یو له رکات یسلم من كل رکعتين سلام به په هر دو رکعات باندې اړو و ويوتر به واحده او ويتر به کو په یو رکعات باندې وتربيورکات با باندې کو فايستو سجده من ذلك او سجده به کوله د دينا دي منزنه یعنی اره وسجده به دوم را کوله قدر ما يقرأ احدكم 50 ايه په اندازې دي, دي چې لولي 150 ايتونه دومره او ګداګ د سجده به کوله 450 ايتونه لوري مخکې داغه چې سر را پورته کی फायदा سقتل مؤذن من صلاه الفجر کلب چې مؤذن چپ شو د سوابه منزنه یعنی سار د لپاره بي ځان وکړ وتبين له الفجر سبب وتره كار شو پورته بشو ركعتين خفيفتين دو ركعت بمختصر مختصر ثم استجع على شقه الايمن بي ابي خطر بان حتى ياتيه المؤذن چه مؤذن بو للاقامه اقامه تفاره فيخرج روب ده دا حديث د تهجد قيام الليل بارك دي چه صلى الله عليه وسلم بده ما خستن ساره پوری ول او دکه بایې او رکات ویتر او لس رکاته بدانه پلو دا به کول په دې حدیث کو وصفه دي یو فاده په دې کې دا د شی دي حدیث کوي نبی سره سلام په د شپې یو لس رکاته کول خدا د نبی علی سلام غالیبي او اکثري عمل دي بلکې نور حدیث را معلومي کې دا چې نبی علی سلام کله دې لس رکاته کړې دي دې لس رکاته دیم کله کړې دي خو غالب دا و چې نبی علی سلام به یو لس رکاته کول بل به دا فاده معلوميږي چې دا یو ل سرکاته نبی علی سلام دا مخوستنه تر سحر پوري کړی دی نو کڅوګې د خوب د مخ کې کوي آ کڅوګې د شپې په نیمه کې کوي کڅوګې د شپې په آخر کې کوي نو دا ټول یو شېره د شپې اولي او کومنځ یو کاخري نو دا مون باندې سرسلام کو یسلم من کل درکاتین په هر درکاتو باندې بسلام اړو د روافیل مبارک په بهترینه طریقه ام دغه چې دوه رکاتو باندې سلام واړولې شه اگر کدی نه زیاتم بهتر او جایز دی که مرامه چوي چې د نه زیات بدعت دي لکه څلو رکات په اسلام يا شپه رکات يا سي د بدعت ده دا قول دا غو کمزور بل دي بلکې څلو رکات منظم جایز دي په اسلام باندې او دلیل به هغه د بخاري دي نبي عليه السلام شپه چې منز کوو نو وي اصلي اربع فلا تسال عن حسنهن وطولهن څلو رکات منز کوو دسي منز چې دا غي د خاصه او د ګدوالي پختنه مکو خو لکه دو رکات منز کوول به تر دي دلیل پیدار وایي ته صلاتو لیلی مسنا مسنا د شپې مونځ دوه دوه رکعات دي نو دا به تر الطريقه ده د دوه رکعاتو نزیه ته جایز وي او دوه زې هم هم د حکم دي چې دوه رکعاتو نزیه جایز دي او دوه رکعات به تر دي لیکن عام طور چې موږ تاس او تاسو وګورو د نبی صلی الله علیه و سلم او صحابه کرامو نشه عمل ثابت نه دي چې اغه دي په یو سلام باندې د څلو رکعاتو نزیه مونځ کړي ما سی واده ویتر نه ویتر کړي دي په یو سلام باندې صلو رکاتونه زیاته مشوي دي لکه روزه برا شي وي تر نه رکاته پوري كيديش خوله كنده وي تر نه غير نور منزونه نبي صلى الله عليه وسلم او صحابه کرام په يو سلام باندې د سنور نزيت نه ديکړي نه فلهازه بهترينه طريقه بدوي چې دوه برکاته وش وایو تر بي واحده او تر بي كهو په يو رکات باندې دا حديث په دې باندې دليل دي چې يو رکات وي تر مستقيل سنت دي کما كت دوه رکاته وشي کوونشي ک دوه رکاته مخکي وشي او به يو رکات وشي د ام سيده نبی ادا درې رکاته وټرې صاحبېږي لکه روسته براشي د درې رکاته وټرو یو کیفیت ده چې دوه رکاته وشي نو سلام واړه وری شي به یو رکات مستقیل وشي لکن د دې کې دسمې تر صاحبې ټول چې یو رکات وټر دي او هغه دوه رکاته وسرنه دي شوی مستقلا به او دې باره کې ان شاء الله ډېر احادیث دي کوم حدیث چې دا غری دي, دي نه رسول الله علی البوتيره نبی علی السلام د بوتیرانه منې کړي د حدیث کمزور دی په دې قثمان بری محمد بن ربيعه راوی دی متکلم فيه کمزوره دوی مداده چې بوتیاره اغه مستوی لکیږي چې د غیر رکوع او سجدا او قومه سی برابر ني دله بوتیاره وله کیږي یو رکعت بوتیاره نه وله کیږي فایز چې د سجده منزاره کا د دې جمله مقصد دا دی چې نبی سره السلام قيام الليل دومره د کول چې یو و سجدې به دومره کولات چې یو تن په کې 50 ایتونه لستل شي دومره وخت بي په يوي وسجده کې تيرو دومره انتظار بي کو يعني او دمنځ کو بي چې کله نبي عليه السلام د سحر سنت وکړل استجعان وتکبشو علي شقه الايمن په خيترب باندې فخيرب باندې بتکئ وهله او تکئ بش دا تکئ له قول څنګه دي نو لاندې به حدیث باندې به ان شاء الله مثلا وکم او حکم به بیانش و انها قالت بي بيعشين روايه فرمای کانه نبي صلی الله عليه وسلم نبي صلی الله علیه و سلم چې اضا صلی الفجر کرب چې سبا منزق فین كنت مستيقظه کچا ته زوی خومن محدثنی خبر به را سره کولې والا او کزبه خنومه استجاعت کبه وهلا رواه مسلم دا حدیثم په دې باندې دلیل دی چې نبی صلی الله علیه و سلم با کرد شپې منزق سنت په د سحر وکړل ځکه د نبی علیه السلام غالبه طریقه دا و چې قيام اللیل به وکړل نبی به یې خو به سنت وکړل بېبه تکيه چاوله نو زه که دا سنت او دغه تکيه په دي قيام الليل کې راوړي نو نبی سره سلام به چرته دا سنت سحر او کړل بي بي عائشه فرمایي فاین كنت مستيقده که به چرته ما سره به خبري کولي نه مارمي کې دا چې تکيه نه دا چويلي او الا او کوزمي خنومه استجاعان بېبه تکيه اواله دا دليل ده په دې خبره باندې چې یو خو تکيه لازم نه ده تکیا ولي دلته بي عائشي دا فإن كنت مستيقذا حدثني بمقابل الاستجاعه کرا وډه نه معلومي ګبه نبی عليه السلام تکي نه اچوله کله بچي بي بي عائشه وايي زه اي خوامانو تبري به کوول یو کزه بهي خانوم تکي به اچوله نو الا استجاعي مقابل کې دغه نه معلومي ګبه د بل جانب کې به استجاع نه ني نو کې بي بي عائشه به اي خوا نو نبی عليه السلام به تکي نه وهله ها ګبه بي بي عائشه به اي خانوه نبی عليه السلام به تکي وهله مثلا دا چې د تکي وهل حکم څه دی نو شفافي او مدارنګ حنابله فقهاي سبعه عاوزين صحابه کرام وي چې د سنت عمل دي او دلیل په دغه حديث تمخکم تیر شو د حديثم دي دوی مقول ده په دې کې د احناب او د امام مالک رحمه الله اغه وي د سنت عمل نه دي بلکې سره مباح دي جائز عمل دي سنت نه دي ابن حزم رحمه الله وي چې دا تکيل غول فرض او لازم دي دلیل دغه حدیث کې امر به باندې راغلي دي اذا صلى احدكم الركعتين قبل الصبح فليستجع على يمينه کله چې سويګدې سره درور کاته منځکی نفقې تر بانی ته کش نو دا و چې دا واجب دی ابراهیم رحمهم الله وې زینوا سلف بو ویل چې دا سنت مستحب عمل دی خو په کور کې نه په مسجد کې لکه عبد الله بن عمر به د عمل په جمعات کې بد غنه او زینوا سلف بدیت بدعت او لکه ابراهیم اخیرههم الله چې دې تبي د شيطان هغه تکه ویله هدا به بد غنه پدې کې غره قول کم یو دی نو راځي قول بده کې دا دي, دي چې دا سنت عمل دي اگر کدی باندې امر ام راغلي دي لکه من مخکي ویلي چې نبي سره سلام دا کله پرې خده او کله یې کړيده نه معلوميږي دا مکه چې ګم امر تیر شو د امر د پاره د وجوب نه دي نه بدعت هم نه دي ځکه عمل ثابت دي خو لیکو واجب هم نه دي ځکه چې نبي علي سلام کله کله پرې خده کله یې کړيده نبي سره سلام با یو تکه د وټر نه بعد لګوله د مکه کله نه خل دیونه چوې تر به او کلب به غنباته کې وهله دویمه تکي اغه د چنبيع رسول الله سنتو نه بعد وهلي ده د پوري رو حادثه کراغلي ده او دې بارې کراجه حدا ده چې دا تکي د سحر سنتو نه بعد سنت عمل دي اغه چا د پاره چې چا پار سنت وکړل قيام الليل کړي وې کني وګړي کوم علما چې دا خبره کوي چې دا اغه چا د پر سنت د چا قيام الليل کی او که چا قيام الليل نکړي نو دا به دغه د پر سنت نوي نو دا قول لسی کمزور شان معلوميږي وعنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم رسل الفجر النبي عليه السلام اچکره سحر منزک ایستجعل شبته الايمن تکه بشو په دختر باندې نبی عليه السلام دختر باندې به تکه واچول نو دا سنت طریقه شو لکه انسان د سحر سنتو کی دا تکه و هی پته کې کیو फायदा خو د سنت او د فرض منکلک فصل راش او په دختر باندې مزه کته اچول کله چې انسان په شب تر باندې تکه واچي غالبا و د کیږي او ځینځته به خوب خبرزي نه په دې ختره باندې چې هر انسان هود شنو به په خوب غلب نه کوي نو دغه تکي اڅول سنت عمل دی او دا مطلق سنت دی چې اقامه الليل کړی وي کنه ابو جماعت کی او پکور کی دواړو کی یو برابر دی سبحان الله وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك غور كافر أنت تفكر <applause> خراب والغاري غور كافر أنت تفكر خراب والغاري شباور زيكو شش دين برباد والغاري شباور زيكو شش دين برباد والغاري تهم غيرت وكلاه لا تنفذ بشتر كوا سم صفا عمل كل لا تغمبر كوا تهم غيرت كل لا لازم فز نشكر كوا سم صفا عمل كل لا تغمبر كوا امر بمعروف مسلم عليه لمنكر كوا سم صفا عمل كل لا تغمبر كوا سم صفا عمل كل لا تغمبر كوا